Çiyalar haberdar. De kala çiliyoruz kakazon taşire fravre. Boşlar haberdar. De kala çiliyoruz kakazon taşire fravre. Vakkam diye vakkam diye kadı bu bir ko. Lajer haberim daha diye o pata su tur diye haber aslayı. Çi diye muda ki ki daga maşum o urak diye. او دا ماشوم چیرته دی او چیرته نه دی ویډیو مرا غلی دا باوجود هغه حکومت او چې دی هغه او ته دا وعده ورکړی و چې په یو هفته کې به ان شاء الله موږ دا ماشوم ستاسو کورنۍ ته راوړو مګر مې یو هفته تیره شوه باوجود هغه دغه ماشوم پیری دی دغه ماشوم نه پوهېږم ښا پیری دی دا ماشوم ورک شو اسمان ته وخته په ځمکه دننه شو څنګه شو څنګه شو مګر دا اوسه په یو مابه شي حال روان دی څنګه چې مخکې روان وو او په همدې تړاو باندې موږ سره امنیتي کلانکار دی او دنه پوښتنه وکړو مهرباني وکړي دغه د ماشوم په هکله تاسو کومه وعده چې ورکړې وه چې یو هفته کې به دننه دا ماشوم پیدا کړو دا ولې اوسه پورې تاسو پیدا نه کړی شو او دې کورنۍ ته نتاکه مننه موږ کوشش لږه دا شروع کړی ده شپه ورځ پرې نښتي یو کوشش کوو چې دا ماشوم موږ ولټوو او لټکې یو او لګیا یو زموږ کسان نښتي دي پیدا کوي ریا تاسو اوس دا راته یو چې د شپې قبضه لټوئ د ورځې قبضه لټوئ چېرته لټوئ قبضه لټوئ دا نه پوهېږو او ماشوم به پیدا کړو نتاکه ګوره دا مافیا ډلې دي ماشوم یې کوم هلته پټ کړی ده خو موږ لټو لګېږو او پسې ګرځو خو دومره درته وایم چې زر تر زر یې موږ پیدا کوو او ګرځو ورپسې نو تاسو دغه یو اونۍ وخت څنګه ورکړی وه کومه مسولیت پر بنا باندې تاسو دا وعده ورکړې وه ګوره موږ دا اټکل ایښی وو چې موږ به دا نور مجرمونه نیسو او هغوی نه به موږ دا پوښتنه کوو د هغوی هغوی به موږ ته خپل دا کسان ښیي خو څوک نو بس لږ وخت واخیست نو تاسو چې کوم نفر ونیسئ نو بیا به هغه وډبوئ او د هغې نه به پوښتنه وکړو چې بل ادرس درکړي او که دا ادرس تاسو ته غلط درکړي نو بیا ګوره نتاکه موږ ورپسې ګرځو نو ای څوک موږ نه نشي پټېدی که مهرباني وکړي تا راته ووایي چې تاسو کور په کور ګرځئ او که نه چې ته کار هم د ځمکې لاندې روان کړی دی او که نه پاس په هوا په اسمان کې تاسو لټول کوئ نو زه خو راوښوئ دا کوم ځای لټوئ نتاکه نه بره نه ځمکه پاتې شو نه پاس اسمان خو لټوم ای چاره کم کېږي دومره تاسو اطلاع ترلاسه کړې ده آیا پوه یاستئ چې دا همدلته داخل کې دی او که نه د هېواد نه بهر دی ځینې خبرې محرمې دي هغه ورته نشم کولی خو موږ خپل عملیات ته پلټنه شروع کړې ده او ان شاء الله کوبې های های شادوله چې کله خبره اخر ته رسی نو دی په کې بیا خبره وکړي چې محرم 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 شادوله خبره ګلجانې ده ګلجانې ده ګټه وټه الو ما سره پلین کې مهرباني زه دا وې ما چې دغه د ماشوم مور چې خپل خورې وته جاړي لورې وته جاړي پلارې جاړي دې خلکو ته څه پیغام لري هغوی سره ما هم جوړېلی دي او بیا هم ورسره جاړم اوس دا پیغام لرم چې زه یې ورته لټومه ما زړګیه بس که ما جاړه او په جړاګانو چا یاران موندلي دي نه نو تاسو به څنګه دا پیدا کوي دا به څنګه په جړا تاسو پیدا کوي ګوره نه تاکه زه پوه شوم تا سره خبرې نه دي په کار زه لاړم خبره کوم صاحب زه خبره کومه زه هم داسې د دې ماشوم په تړاو ډېر خلکو ته وتښتول شول تاسو بیا کله غم خورئ